زورشیوی شال تا ملامت ایما ز ستا جمال تا ملامت ایما دا د عربو شیخان اوری کنا روان شیوی خال تا ملامت ایما دا د عربو شیخان اوری کنا روان شیوی خال تا ملامت ایما بیا ستا رد شیوی جوابونه اورم ز مخپل سوال تا ملامت ایما او را باندې تیر د نیټه د قرض یو کلیوال ته ملامت یم مازیګرې د بل په کار کې تیر شي د یار وصال ته ملامت یم مازیګرې د بل په کار کې تیر شي د یار وصال ته ملامت یم یو دو شیرونه نور چې خبره د قسمت تا تا منبر نیولې ده خبره د قسمت تا منبر نیولې ده مولا صاحب ما د زنی سر نیولې ده خبره د قسمت ته تا منبر نیولې ده مولا صاحبه ما د زنی سر نیولې ده زما د خوشپیمۍ وجازغه او چراتلم ماوی غنې ک یار رنه صادر نیولې ده زما د خوشپیمۍ وجازغه او چراتلم ماوی غنې ک یار رنه صادر نیولې ده درمانه د یار مخ باندې خوري دي تورې زلپې درمانه کوم غل وشنغر نیولې ده بدل د هر چا د جوسی رنگ ده او زما د رنگ په شان د شپې رنگ ده زما د تور رنگ پسې ولې خان دی ظالما تور خو د کعبې رنگ دی مننه ډېره مننه